Taliban to Islam tarafı muhimdir. Taliban to Islam tarafı muhimdir. Taliban kada hukumrani kiyin de kudret para in ki bi Islam da para ki. Kala ka zarurat pesh si malkam par yow. در اسلامی پر یو سنت بانیم قربان وایس دا خمر یو پریزا و چې زموږ مسلمان ورور کافران را په مخه کړی موږ به بالکل ځای ورکولای او سامان که یو فرد قشر فرد وایم د پاینده کې بیا ځای ورکوو هم په دې موږ اندېښنه نه کوو چې موږ ته ویلی شي عمل صادر شو چې بچي مو دا بچي مو کول د دې دپاره چې د اسلام غیرت و کافران ته وښو چې د اسلام مقابل کې موست سرم دونه شي نه دی او بچین دونه شي نه دی بیا مرا ته چی نه چې د نن د غیرت غرو یو غازی مجاهد ځوان د سپیڅ د ګران شهید دادالله اصلي افغان چې د نن د غیرت غرو یو غازی مجاهد ځوان دس پہ چلے گران شہید دادالله اصلی افغان.